O haq ko la poha sakoon rawali poha rana poha samoon rawali poha rana poha samoon rawali bismillahir rahmanir rahim تاسو نه مننه کوم چې دلته راغلي یاست او د موږ احوال مو اخیست ډېره زیاته مننه دا د محترلمک علي لیسه ده او د محترلمک علي لیسه کې 2500 شاګردان موجود ده په تدریس باندې بوخت دي دوه ټیمه مکتب ده او انشاءالله د موږ استادانو کې کوم کمی او مشکلات نشته ده او استادان په خپلو درسونو کې ډېر ښه پابنده دي په خپل وخت راځي په خپل وخت ځي او نور کوم د سی خاصه ستونزې مونږ نه لرو خو ستونزې د مونږ د کتابونو ده چې دغه کتابونه په وخت نه را رسیږي شاګردان مونږ کتابونه نه لري نو همدغه څه د مونږ تعداد ډیر ده او د مونږ دغه مکتب اته ډیر سنکونه لري او په اته ډیر سنکونو کې مونږ لس تدریسي خونې لرو نو مونږ د دولت نه دغه تقاضا ده چې دغه په آزاده هوا کې ناست یو ډیر نږدې ناست دي او که دغه ستونزو ته د موږ مشکلات ته د پای ټکی کیږي نور د موږ هیڅ مشکل نشته دا استادان د موږ ډیر مجربه استادان دي زه ترې ناراضي یم الله دې له دوی ناراضي شي نو په خپل وخت راځي په خپل وخت ځي شاګردان هم د موږ اته نیمې بجې حاضري ده په خپل وخت راځي په خپل وخت بیرته ځي نو دوه شپه مکتب ده بل وخت شپې چې ده په یوې بجې نه شروع کیږي تر څلور شلبانې څلور بجو پورې نو درسونه ماشاءالله ډیر منظم روان دي او ډیر په آرامه فضا کې روان دي ډیر په آرامه زړه باندې استادان راځي په کوم ستونزه موږ نه لرو او دغه د مکتب بعضې ستونزې دي موږ اگر چې ویلیم دي هغه ستونزې د موږ د مکتب د وړکیوالي په خاطر ده تنګوالي په خاطر ده موږ شاته ساحه لرو خپله د مکتب ساحه ده دغه باید دولت توجه وکړي دا مکتب دیوال شاته کړي چې دا د موږ تعداد ډیر ده او دا مکتب لږ پراخه شي راځي چې ټول د پوهې سراغ پسې ځو راځي چې ټول د پوهې سراغ پسې ځو راځي چې ټول د پوهې سراغ پسې ځو پوهه انسان کستر بدلون راولي پوهه رڼا پوهه سمون راولي پوهه رڼا پوهه سمون راولي دې ستونزه خو مربوط د دولت پورې ده ستونزه دا ده چې تدریسي اتاقونه موږ نه لرو ما درته مخکې وویلې چې په آزاده هوا کې کینی نو موږ اته ډېر سنپونه لرو په اته ډېر سنپو کې لس تدریسي خونې لرو نو دا مجبور یو چې موږ په آزاده هوا کې کینو چې باد او باران یې موږ همدغلته ناست دي نو دغه مشکلات د موږ شته ده نو ولیکن امارت اسلامي هم کار کړی ده کورې ودان ډېر کارونه کوي په وخت راځي موږ ته موږ هېڅ مشکل نه لرو د موږ په وخت استادانو ته معاشونه ورکول کېږي موږ ته ناراضي یو استادان کومه ستونزه یې موږ یې ورسره حالو موږ چې هلته ځو دا د موږ کار په ریاست کې ډېر ښه په منظم شکل سره حالیږي نو دوی نه موږ دغه تقاضا لرو چې موږ ته دغه تدریسي خونې زیاتې کړي چې دغه آزاده هوا نه سنپونه خوا په خوا کینی چې دغه مشکلات موږ لرو چې دغه مشکلات د موږ حل کړي پوهه ښکلا پوهه سکون راولي پوهه رڼا پوهه سمون راولي پوهه رڼا پوهه سمون راولي راشه چې پوهه طلب کوایو راځي چې پوهه طلب کوایو راځي چې پوهه طلب کوایو پوها نړۍ کې لوی بدلون راولي پوها رڼا پوها سمون راولي پوها رڼا پوها سمون راولي د پوهنې رئیس صاحب نه زه مننه کوم دلته راغلی ده پروسه کال د مکتب د شروع کېدو زنګ لپاره والي صاحب دلته راغی کورې ودا موږ تینه مننه کوو وخت په وخت رئیس صاحب راځي دلته په شاګردانو ګرځي شاګردانو نه پوښتنې کوي شاګردانو ته جوایز ورکوي نو موږ نه خوشحاله دي موږ نه منندویه کړې ده په مینه کې لیکلي دي چې کور دې ودان مدیر صاحب چې دونه حالې ځلې کوي شاګردان دې ښه دي نو موږ ته مننه کوو دې مسؤلینو زبیدار
غوالم تر مارګ پوها زبیدار غوالم تر مارګ پوها زبیدار غوالم تر مارګ پوها پوها انسان کې لوی سمون راولي پوها خلا پوها سکون راولي پوها خلا پوها سکون راولي پوها خلا پوها سکون راولي پوها رنا پوها سمون راولي پوها رنا پوها سمون راولي پوها رنا پوها سمون